الناس فی ضلال وسعور دی خپل گمراهی کې به یو په لیونتوب کې هدایت ته دلالت وي او پوهې ته لیونتوب دا مسخ د فطرت موږ ذکر علی من دې بن او ذکر وحی تدبانی پامین زمون بلو کذاب اشیر بلکې دا کذاب د دروغجن د اشیر متقبل شایلون غدم من الكذاب الاشیر دی به پوی سبا سوق د دروغجن متقبل دی او پیغمبر علیہ السلام نامن ذاقت فتنه لهم من لګو ناقیل را فتنه امتحان د دې د پاره فر تغمیز ته انتظار کا واستبر او صبر کوا آزاد قوم باندې ونبئهم دی خبر ورکا ان الماء قسمت بین او بقسمت ما بیورد با اوخس کی اور میں ٹوب کلیس کی کل شرب محتضر ہر نوار دوبو حاضر کڑے شوی دے یورد قوم یورد اوخا فنادی تنگ شل دینا فنادو صاحبهم ندیو قفل صاحب تے چا قزار و بدبخت دا قوم ازم باس اشقاها فتعاتا فتناول السيف تور راواغ فعقر پس پینی ہوالا وانڈے تقسیم کیا دا اللہ عذاب پر آگئے نو فہلکو ہلاک شو فکیف کان عذابی و نذر سنو عذاب زما او انذار زما واقع موقعہو ان ارسلنا علیم صیحتا واحدتا بیشک ممالی کلو دیبانی یو چغا یو حبتی چغوا فکانو کحشیم المحتضر ادی پشاند چرید شپول فی الازمحلال والحلاک دا شپول چی خلق دغنو جوړ کړي چې کال پی تیر شي بارانونو سره دغه سره بوره بوره شي کته په چورت نه جوړ شي اتحشیم وليس القرآن لذکر فعال میں مدکر اسنګ ما قرآن د پند پارا سو پند غسون کې مدکر کې مستقرو کذبت قولهم بالنذر تکذیب کړي قوم د لوط علیہ السلام په نذیرانو تکذیب دیو تکذیب وکړو دے اتل علیم حاسبا مالی گلو پدی بانے حاسب یوری ترمیم بالحسبا چی پدی بانے کانی ورول اللہ لرد مغیال دو علیہ السلام خاندان داوا نجنهم بسحرین حلاس کما بغد سحر کے نعمتا من عندنا نعمت زماد جانب کذالک نجی من شکر اگر چاہتا جزاور کو چسو شکر باسی لکد شکر است والانذرهم بطشتنا دو اویرول د غریب زمانہ اللہ وی فتمارو دی مجادله شروع کړه بالنذور د نذیرانو سره یا بالانذار ولقد راودوه عن ضيفه دی مطابق ولا د میلمه ددنه مراتنا ګڼ میلمانی جنس معنا مراد په غلط اراده ملائکو پسرال فتمسنا اعینهم ماړه اندکل محمد استګي دیولنه بیا تپول چې واپس لې چل نور اور تو ویلی ذوقوا عذابی اسکے عذاب زما انذار زما ولصبحهم بکرتن عذاب راغے فوق د سبا کے فدیبان عذاب مستقر ثابت کلی پہ الٹا شو فذوق عذاب اسکے عذاب زما انذار زما اس سر قرآن لیدک فعال میں مدکر اندکے ما قرآن دا پند پارا سو پند غسون کے سٹیج پنتے والی مانا وادی خلیق دریمر کو شروع کی گی د سورہ قمرنا مکی بیان مکذبینو دو بال داغی دلتم بیان مکذبینو دو بال داغی دانا ذکر دا مقابلی چی متقین جی داغی او بیان دا عاقبت تا متقینو دا دیرو کو خلاصہ التذکیر بایام اللہ بذکر فرعون و آلہی پا ذکر دا فرعون او دا آل سرا او دا ہلاکت دا دی سرا وذالک بسبب تکذیبہم نبیہم دا پا تکذیب دا دی پیغمبر خپل لرا فت انبیاء سبب دائن لعذاب اللہ تعالی تکذیب دا پیغمبر دا سبب داعیہ دے عذاب الہی تنو ولقد جعل فرعون النذر راغلو آل فرعون تا نذر مانا انذار کذبوا بے تکذیب کذما پیتن بانی کل ہا ٹول مجات انکار کو
هغه عادي د مقتدر اونیو ما پنیولو د هغه ذات سره چې غالبی مقتدری چې هغه الله دی. اکفارکم خیر من اولئکم، د دې د کفار هغې نه غوره دي، طاقت رغی و قدر رغی و حکومت غی سره و انتظام غی سره. ام لکم براتم فی الزبر، کنه تا د پاره براءت ته په کتابونو کې څه د براءت کاغذ مو راوړی دی. ام یقولون دی داوی نحن جمیع منتصر، منگ یو جمع ڈلا انتقام غستون کی. ابو جہل ویل زبا دربانی دا کند ڈکا کم دو زوانانو نا سرگولن دبر زرد چی سکست بوری ڈلے کفارو او بگردی شاگانی بدر کی اوشو دا سے. بل الساعت موعدهم، بلکہ قیامت دی موعد دے. والساعت ادھا و امر، او ساعت قیامت یعنی عذاب دا قیامت دا دیر لو چکم دینو حیبتناک دے، اعظم بلیتن حیبتناک دے، و امر او دیر تریف دے. ان المؤمن فی ضلال و سعر، بے شک مجرمان کی دی دا پا گمراہی کی دی، و سعر او پلیونتوب کی دی، و جنونین یا سعر مانا نارم کی او نارن یحرقون فیہ، یوم سبون فی النار اکتدی اخلی شی پا اور کی علم پا مخنو پڑ مخی، ویقال می تویلی شی ذوقو مس سقر، اسکے مس د جہنم. انا کل خلقناو بقدر، ہر پیدا کری پاندازہ، بیا کل شین موت میں رامل ہو دے. خلقنا کل شین خلقناو بقدر، مفسر دا مفسر مقام میں مفسر بانے. وما امرنا الا واحدتن کلمح البصر، نہ امر زما مگر یو پشان در رب دسترگی چوئی کن شنو بس شیوہ قیامت پہنو. وَلَا اَحْلَقْنَا أَشْيَاعَكُمْ، ماہی کہ امثال ستاستا نافرمانا دیر تیر شیدی مخی. فالمدکر سک پندغسون کے تیج پنوالی. وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوا فِي الزُّبُرِ، ہر شئی چیزی کردہ ثابت تا پا زبورو کی چاہ سیفید عمل دی. دلتا کل شین موت میں عاملہو نہ دے، تو کفیل ممکن تسلیت نہ دے. دا زبر محل دا فعل دا عباد نوی محل دا فعل دا کرامن کاتبینو دی، نو ممکن التسلیم دکا لیسا کل فعلو فی زبر منہو، دا دا باب دا ازمار علی تفسیر نہ دے. وکل سیر کبیر مستطر، ہر ورکوٹ عمل لو عمل لکلی شی. ان دا بیان دا متقین شا. ان المتقین فی جنات و نہارن، بے شک متقین پا باغنو کی دی پا نہرونو کے، فی مقعد صدقن، پا مجلس درشتیاو کے کہ مجلس حق دے، عند ملیک کے مقتدر، پنیز دا بادشاہ چا صاحب دا قدرت تے چا اللہ تعالیٰ دے. کہ دا رحمان کلمہ ذکر دا نو طول ست انا موری چا پنم دا سورت الرحمن سرا تسمیہ دا کل شاپ اسم دا جس سرا. دا سورت 55 سورت تے پہ اعتبار دا جمع، وہ نوی سورت تے پہ اعتبار دا نزول. سورہ رعد نرستنا غش پگ نویو اداو نوی دے. دی صورت ما قبل سرا داربت مناسبت تے کان فی آخر سابقت بیان اقتدار اللہ تعالی الذی ملیک مقتدر. دلتا تفسیر دغا قدرت دا اللہ دے پا بیان دا بازی مقدورات سرا کہ مذکور دی پا دی صورت کے. دا دی صورت موضوع جواب سوال الکفار ومر رحمان، تو منگ بلی رحمان سوک دے داغی جواب دے. فاجاب اللہ تعالی الرحمن علم القرآن ترخیر پوری دا داغی جواب شو. درو منیرو کو خلاصہ التذکیر بآلاء اللہ تعالی وتفصیل مقدورات اللہ تعالی والترغیب الی العدل. تذکیر دا اللہ پہ انعاماتو، تفصیل دا مقدوراتو دا اللہ، اور ترغیب عدل تا. بیان دا اہمیت دا تقوی اور بیان دا اہمیت دا حقوق العباد لکا ودن او کیل شو. اور اہمیت دا تعلیم دا قرآن کریم حیث قدموا علی خلق الانسان،
د انسان په پیدایش تعلیم د قرآن مخکې کو دا د قرآن د تعلیم اهمیت شو. بسم الله الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن دی تعروس القرآن وی تتقلب القرآن تتعروس القرآن. الرحمن علم القرآن رحمان تعلیم کے دا قرآن لمن شاچتا تیرا دوشی دا تعلیم دا قرآن پا خلق دا انسان مقدم کر دے لر پا تکمیل دا انسانیت کے دخل دے. گر تمہیں خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جز بقرآن زیستن کہ اسلامی جن غواری دا مسلمان جن بغیر دا قرآن دا مسلمان جن ممکن نہ دے. خلق الانسان علمہ البیان پیدائے کا انسان وہی خودت بیان بیان کلام فصیح مظہر دما فی الضمیر دے تو کہ اشارات تو کہ اشتباہ دا اب اگے ٹپیو کے بھئی تبیدہ نہیں درد دے دارو بولا راوڑی پلیکلو کی تکلیف زیاد تے قلم بغواڑی دوات بغواڑی کاغذ بغواڑی زدکل بغواڑی لے نقصان دار چرستو با بیا پاتی شی دراز خبر ہوئی سک بے ہوئی نہیں پا خلاف دا بیان نحوا دا بعد آمد و بعد رف بعد راغے و بعد لارنو. اور دا اشتباہ یو مثال میرا تمخ کی ویلو یا بھی ساتھ ہو یا بیاد نہیں یاد دے خیلی. الشمس والقمر بحسبان نور اسپوگ میں او دا بیان ذکر کہ دا بیان نعمت عام دے کافر مومن صالح طالح عالم جاہل طول اللہ قدرت دا بیان ور کرے دے. پچلی گورے سڑی نہ پوئی بس خبر روانہ دا جب خوزی او ادا پہ بانی کی گی او بس چدینو بمخرا روانہ دا خبر. الشمس والقمر حسبان نور اسپوگ میں یہ جریان بحسبان جاری دی پہ حساب شمسی کال جدا دے قمری جدا دے. والنجم والشجر یسجدان او نجم بلا ساقہ بوٹی دا قدوان مدوان شو خربوزی شلی او شجر ونا چتانا داری یسجدان سجدکی مانے اخدان ما اراد منہما دی عاجزی کے اللہ تے کم دا دین مرادی. وسما رفعها اسمان پر اللہ دان چمک کے کتو بے پور وارے پور تو پیدا کرے بیا موت میں ناملہ دے رفع سما رفعها اور دال میزان او کہ خود میزان اثبت العدل عدل ثابت کرے صد پارا لاجل اللہ تطغوا فی المیزان دے پارا کہ تا سرکشی میں کوئے پتول کے چ نقصان کوئے واقیم الوزن ادروئے طول برابر بالقسط پعدل سرا ولا تخسر الميزان نقصان مکوئے پتول کی سوک دا قسط و دا قص فرقی قص جوڑتا ہوئی او قص چدے دا عمل قاسطون کن جہنم حاطبا. والارض بیا موز میں راملہو دزمک خود ازمک لا ودع الارض وضعها اثبتها للانام دا پار دا خلقو حرکت نکی قرار دا فیہا فاکہتن دی کی میوی دی والنخل قجور ذات الاکمام صاحب د غوزو والحب ذو العصف والریحان او دانی صاحب د بوسو والریحان او د رزق حسن یا ریحان نمرادا مشموم کشمالو توم ریحان وی دا دا اللہ انعامات شو بی اللہ رکمت کذبان یو دیر زلا دا آیات ذکر کرے پا دی سورہ رحمان کی کم نے تو ربان تقدیر اے جماعت دا پیران بنی آدمو حضور تلیو لیرت الجن کی ویماغی تلسط سورہ رحمان چی دا بمیویل لا بشی من عمکا ربنانو کدیو فلک الحمد ستا پیو نعمت بنگ تقدیب نشو کولے اید منگ رب تالر سنادا. خلق الانسان من صلصالن پید انسان دوچ خطن من تین نیابسن کل فخار پشاند ٹگری چکران کئی عدم ایسا وجود باجود دغسو. وخلق الجان او پیدا کری دی جان ابو الجن من مارجن دلمبینا
मिन्नार चा लंबा द ओरंदा वैला रब्बिकुमा तुकज़िबान कम न तो तकज़ीब ए जमात पर बने दुम बल्कि नशे कोली रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन रब द मशरिक़ैन द मग़रिबैन दे यो मशरिक़ सैफी बल सतवी यो मग़रिब सैफी बल शतवी चत मशारी जमा द रोज़ी रोज़ी चत मशरिक़ जिन्स और मग़रिब जिन्स रागले अल्लाह रब्बुल तुकज़िबान तकज़ीब ए जमात पिरान बने आदम मरजल बहरैन तक़ैन बैनुम बरज़ख़ुल ला यबग़ियान खलकड़ी दी दो दरियाबुना कि मुलाक़ात यो बल सरा मेंस के बरज़ख दे हाइल दे यो बल बानी बगावत न कई यो बल सरा खलशी गड़बड़ शी अल्लाह रब्बुकुमा तुकज़िबान तकज़ीब ए जमात पिरान बने आदम यख़रुजु मिनहुमा लुलु वल मरजान राउज़ी दे दरियाबुना ना लो किबार मरजान वड़ी मलगर अल किबार व सिगार दारी अख्र बहर मलिहना वो पदी मंद मजमूए करा गए पहला रब्बान कम नबर तकज़ीब ए जमात पिरान बने आदम वलहुल जवाल मुनशात फिल बहर कल आलाम खुदेल किश्तई जारी मरफुआत पर दरियाब के पशान तो लो लो किश्तई पकी जाजू न दी पकी अल्लाह रकमा तुकज़िबान कम या ने तो रब्बानी तकज़ीब ए जमात पिरान बने आदम बल्कि न शेख दादो अमर को शुरू कीगी द सूरह रहमान ना मख के बयान द बादी मक़दूरात द अल्लाह और नवरोस पुंगवा वनीवे मक्का व आसमान व गैर ज़ालिका दल तब बयान द फना द दे दे फैन दुनिया माफिया फानियतुन दुनिया में फानी दा वल आखिर माफिया बाक़ियतुन ऐसा माफिया न बाकी है फला बुद्द मिन तवील आखिरत दाखिरत का पार त्यारे पका दे कमा कीला एमल दुनिया बेकद्र बकाए कफिया वामिल आख बेकद्र बकाए फरिया दुनिया दुमरे कार तुमरे दुनिया के जुन दे आखिर दुमरे तुम आखिरत के साथ जुन दे दालमक के बयान द नियाम दुनियावियो और दलत बयान द नियाम उखरवियो ददीरों को खुलासा कुल्लु शैइन फान फिर दुनिया हर शे फानी bu दुनिया के फल मुनइम बाद निआमात युहासिब माकुम कुम जात के मुनइम द दिन आता सर हिसाब किताब की फसल नाम फी गैर महरी यकून लहुम सलूकुल मज़कूर कम खलक के सर्फ की नेमतुन बगैर दखपल महल की बेजाय खर्च की दी सरब सलूक के मज़कूरई मिन अख्ज़ बिन नवासी वल अक़दाम दो चुलना रखपून निवल और जहन्नम गुर्दोल वयुल्क़ा फी जहन्नम वो बयान बक़ाए ज़ातिल्लाह तआला और बयान द बक़ा द ज़ात द फ़िन्नु अज़लियुन अबदियुन सरमदियुन ला याले ज़मानुन ज़माने ची गर्दशकान दी नतीरी के पदबान दी बयान द क़ुदरत द अल्लाह ताला रे और मुहासबा दा द सकलेन सरा और तज़कीर दे बिमा बादल मौत कुल्लु मन अलैहा फान सो के बदिज़्म कदी फना की दून की दी वयबका वजह रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम बाकी भाई ज़ात दरबस्ता च साहिब द जलाल द अज़मत व द इकराम द मुमिनीन द पार फबी अला रकमा तुकज़िबान कम इंतर तकज़ीब ए जमात पिरान बने आदम यसअलुहु मन फिस समावाति वल अर्द सवाल अल्लाह ना च पासमानो पदमुक की दी या पे नुतक सरा या पे हाल सरा कुल यौमिन हुआ फी शान हर अल्लाह पशान के दे शान बा सिफात फेलियो ना सुख जम दे की सुख मड़की सुख रोगी सुख ना रोगा कई सुख पैदा की सुख वजनी सुख आजिज की सुख जलील कई अला रकमा तुकज़िबान कन तकज़ीब ए जमात पिरान बने आदम सनफ़रुग़ु लकुम अय्युहत सकलान कसकु सादातार दर्ज कसबकुन सनक़सिदु लिहिसाबिकुम ए जमात पिरान बने आदम अला रकमा तुकज़िबान
کن تکذیب بکے جماعت پیران بنی آدمو یا مال جن والانس اے جماعت پیرانو د بنی آدمو ان استطاعتم کہ تاسو طاقت لرے ان تنفذوا اقطار السماوات والارض چوب ہو جائے دا اطراف زمک آسمان زمک نفن ہو جائے امر د تعجیز دا پارا دے لا تنفذوا الا بسلطان نشے ہوتے ہیں مگر پغر او غلبہ شتا دینا فبہلا ربکما تکذبان تکذیب بکے جماعت پیران بنی آدمو یرسل علیکم شواظ لگے پتاسوانی لمبے من نار دا اورنا ونحاس الوخرا بلا لہبا فلا تنتصران تاسو نشے من کولے لا تمنعان من ذالکا زانتی من کولے نشے احرار بکما تو کذبان کہنے ہم تو تکذیب بکے جماعت دا پیران بنی آدمو فانشقت السماء پاکی سریش اسمان سوارت ابوابن لپا نزول ملائکو فکانت وردتن کالدہان دی بشی سر پشان د ورد د پانی د گلاب کالدہان پشان د سری سرمنی الادیم الاحمر دینا معلوم چا اسمان قابل خرق و د التیام دے فلاسفوی اسمان خرق التیام نہ دے اور لا قدیم ورتم ہوئی پہلا ربکما تکذبان کم نتور تکذیب اے جماعت پیران بنی آدم نشے کولے فیوم اذ اللہ سندی انس ولا جان پدار سوال نشی کولے د گناہ پلنا نہ د بنی آدم نہ د پیران نہ پیو وقت کے سوال نہیں فی وقت یسالون سوال وکولے شی دلتے دنت ضمیر راجے دے ازمان لفظن دے رتبہ دے کدا نائب فاعل نے نو د ذنبیین پر رتبہ کے دے مقدم دے پہلا ربکما تکذبان تکذیب ای جماعت پیران بنی آدمو یورم بسیماہم یہ مجنوین پخپل علامو سر توروال دا مخ دے او شنوال دسترگو دے زرقت العین و سواد الوجہ فیوخذ من نواسی والاقدام نیولے بشی پوچولونا و دخپونا یو غنر کا پندو کے اور غرزی پہلا رکما تکذبان کن اب تکذیب ای جماعت پیران بنی آدمو هذه جہنم التي يكذب بها المجرمون داغ جہنم تکذیب کو پدے مجرمانو یطوفون بین و بین حمیم آن گردی بدی پما بین جہنم اور دوبو کے چا گرمی شدید الحرارت آن مانا سخت گرمی یعنی کہ دا حمیم دا جاہیم نبار دے اللہ ربکما تکذبان تکذیب جماعت پیران بنے آدمو دا درم رکو شروع کی گی دا سورہ رحمان مخ کے بیان دا وعیدو عدل کا بیان دا وعد دے مقصود دا وعید نہ تخویف دے مقصود دا وعد نہ تبشیر دے ایمان مابین خوف درجا کے دے امن او یاس دا دوڑا کفر دے ذکر اللہ قرآن کی تبشیر او انذار وعد و وعید ثواب و عقاب دوڑا ذکر دے ددیروں کو خلاصہ بیان سلوک اللہ تعالی ما صارفین نعم اللہ تعالی فی محلہا بیان دا سلوک الہی دے دا صارفین دا نعم سرا پخپل محل کی کیا مومنان دی من ادخال الجنت والتنعم بالنعم المذکورت چی داخل اول دی جنت تا اور تنعم دے پر نعم مذکورہ و سرا وان جزاء الاحسان الاحسان جزاء دے احسان احسانی لکہ جزاء اساءت اساءتی خلق تدخپل اعمال مطابق جزا ورکی کہ خین خاک بدن بد داد دی رکو خلاصہ دا ولمن خاف مقام ربه جنتان داغ چا دا پار چریگی دا مقام دا ربنا دا پیشے دا ربنا دو باغونا دی دو باغونا یو جنت تعقیدو بل دا اعمالو یو ترک دا منہیاتو بل فعل دا حسناتو
یا یو جنت د فضل یو جنت د عمل. امام یوسف سے دا دلیل نیسی کہ پیران لروم جنت شتے لمن خاف کوئی ټول لا للعام. جمهور د دې قائل کې پیران لر جنت شته. کمه تر تکذیب اے جماعت پیران بنی آدمو فیہما عینان تجریان دے کی چنی دی کی جاری بئی تسنیم دے کوثر دے اللہ رب تکذبان کمه تر تکذیب اے جماعت پیران بنی آدمو فیہما من کل فاکہۃ زوجان پدی جن دو جنتونو کے بد ہر قسم میوہ نے جوڑا رتبا یا بسا. فَإِلَىٰ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کم نب تکذیب اے جماعت پیران بنی آدم. متکین علی فرش بطائنها من استبرق تکیا وہن کی بئی پا فرشنو باندی چی دائی بتانی بعد استبرق نہیں. استبرق اغا سخت دی باج دی بتانی بیلدینے او دا زہاری چکم نی آبد سندسو نہیں. وجنل جنتین دان موید دو باغونو بنزدیوی قریب قاعد او چدے مستجع او قائم طول بے مومی. فیلا رکما تکذبان کنت تکذیب اے جماعت پیران بنی آدمو فیہن قاصرات الطرف پدی جنتونو کے غحور دی بندون کے دنظر پخپل ازواجو لم یتمسن انس قبلهم ولا جان دبی دی لرا پخوال دینا نبنی آدمو نہ پیریانو با ابکار بئی. پہلا ربکما تکذبان کن اب تکذیب اے جماعت پیران بنی آدمو کأنہن الیاقوت والمرجان گدا بیاقوتی پا صفائے کے مرجان بھئی پا بیاض کے مرجان سپینی. اللہ رب کو تکذبان کون تو تکذیب کے اے جماعت پیران بنی آدم ہو بلکہ نشے کو لیا. حل جز احسان داد اللہ احسانات تھی نہ دے جزا دے احسان مگر احسان ہے. تاسو میں احسان کوئے درب بندگی کوئے عبادت کوئے. پہلا رب کو تکذبان کم یو باندی دا نعمت تکذیب اے جماعت پیران بنی آدم. ومن دونہما جنتان ما سوا دو نور دو جنت دو باغ دی من فضت و ذهب یا جنت جسمانی دے جنت روحانی دے. الاربکما تکذبان کون تر تکذیب جماعت پیران بنی آدم مدہامتان سوداوان تور بئی دڈیر تازگئے پوجا تور فصل خخکاری کہ زڑ شوی دا خوار دے. الاربکما تکذبان کون تکذیب جماعت پیران بنی آدم فیہما عینان نضاختان پدی جن دو جنتونو کی چینی بھئی فوارتان جوش وہن کی فوارہ. پہلا ربکما تکذبان تکذیب جماعت پیران بنی آدم فاکہۃ ونخل ورمان پدی کے بفاکہہ ہوئی او نخل قجوری بھئی ورمان او انار بھئی. دین امام سے معلومی کہ نخل او رمان دی جنس فاکہین ندی. فاکہ غیبانی قوام دا وزن نہ راضی تلذذ پیاسی لیگی او پقجر و پانارو بانی گزارا کی غذائیت تے بلدل تعاطف راغے دا تقاضا دا غیریت کینو. اچھا سو کو تفاکہہ وئی نو غی دا عطف دا خاص پام بانی فاکہہ آمدہ نخل و رمان خاص تین. الاربکما تکذبان کوئی دبان تکذیب اے جماعت پیران بنی آدم فیہن خیرات حسان دی جنتونو کے بعد زنانوی غربوی اخلاقا حسانا وجوہن. فبی الاربکما تکذبان تکذیب اے جماعت پیران بنی آدم حور مقصورات فی الخیام حور بئی کی محبوسات بئی پا قیامو کے قصر مانا حوا علی مقصورات کا مقصور ہوئی چی دیم بندی دا حرکتنا. الاربکما تکذبان تکذیب اے جماعت پیران بنی آدم لم یت انسن قبلہم ولا جان نہ مسکیل دین مخ کی پیران او نہ بنی آدم او نہ پیرانو. پہلا ربکما تکذبان کم تر تکذیب اے جماعت پیران بنی آدم متکئین علی رفع حالی تکیا وہ ان کی بئی علی رفرفن پا بسات بانی
خضر چاغشینی وعبقرین او تنافس او دنه حسان خیستا دا د دوله د پاسه نور غړول شي ویلا ربکما تکذبان نے تقدیر جماعت پیران بنے آدم تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام شوروم دا اللہ پر نمو پر توحید وا او ختم برات الاختتام شو بابرکت تنم در ربستا کہ صاحب دا جلال او دا اکرام دا اعزاز دے کنا بیاسی وہ کنا سڑیا خاجی دابل صورت شروع کی گی دیتا سورہ واقعہ ہوئی سر کے واقعہ کلمہ ذکر دا ټول په دین نوم انامول شو شپږ پنځوسم صورت ته په اعتبار د جمع شپږ څلوېښتم دی په اعتبار د نزول سورہ طه نه رسو نازل شوی د دې صورت ما قبل سره د ربط مناسبت ته مخکې بیان د احوال د آخرت من النعم والنقم د نعمنا د نقمنا دلته بیان د احوال د آخرت او بیان د اقسام د خلقو دی او بیان د عاقبت دوی دی د دې صورت موضوع بیان اقسام الثلاثه للناس بیان د اقسام الثلاثه د خلقو د اثنان منها ناجیان دو قسم خو ناجی دي والواحد هالکن او دا بل قسم چې د دریم هغه هالک دی هغه تباہ دی برباد دی دڑو منیرو کو خلاصہ بیان الاقسام الثلاثه للناس اجمالا بیان دا اقسام الثلاثه د خلقو د پاره اجمالا اصحاب المیمنه اصحاب المشأمه والسابقون السابقون دا درې قسمه والتذکیر بما بعد الموت او تذکیر ما بعد الموت سرا ببیان عاقبت القسمین الناجیین په بیان د قسمت د دو قسم ناجیین او عاقبت سره الصالحة اسباب عادیة لدخول الجنة دا مال صالحة دخول اسباب عادیة دی ثواب دا اللہ فضل لے عقاب عدل لے لعن ما فرهم يسألون بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا وقت الواقع لیس الوقت کاذبہ چکل واقع شو واقع چ قیامت تے نوی دا پاد واقع دا کاذبہ سورہ واقع دا خاصیت تے چطور حرش پلولی اللہ دا فقر و فاقی نساتی حضرت مسعود سے بیمار ہو عثمان سے بھی تپوس درالل ممت تشتکی سے نہ شکایت کا ہے مرض بیات کی من ذنوبی دے گناہوں نہ شکایت کو ما استقال مولد سے غاڑی سمے وبو غاڑی رحمت ربی دا اللہ رحمت میں غاڑی الا ندول کا طبیبا تولن الطبیب امر طبیب خزانہ جوڑا کرے ما الا نتی کا مال مال نظر کو لاجت المال مال تو عزت نہیں تھا دلون لو تیری بناتے کا لون لو بیستاور کو هن اغنا من ذلك دین میں پروا دی نموری دلی چې سوق سورہ فاهمش فارج پلولی افقر باندې مادی توصیت کړي سورہ واقعہ لولې دی سورہ واقعہ لولی الله به فقر فاقی نه ساتي دا د دې خاصیت د قران سورتونه د هر خپل خاصیت لیس لوقتها کاذبہ نه پر واقع د کا نفس کاذبہ چې دا دروغجن شي سو خافضتن خطکون کے دا نافرمان اللہ رافع پرتکون کے فرمان بردار اللہ پرتہ تمہیں اللہ رے خودی تسبب دا زمانہ درف دا زمانہ دا خفض اذا رجت الارض رجن کہ کل ہرگز میں حرکت زلزلہ راشی وبست الجبال بسن زری زری شغن پر زری زری کے دو سرا فکانت هباء منبسن شدا گرد الزول شوی وکنتم ازواجا ثلاثه او شی تاسو ډلې درې قسمه دا اوس تفصیل دی فاصحاب الميمنه ما اصحاب الميمنه
صاحبان د خي طرف سدي صاحبان د میمنی اصا مجمع صاحب مشعما صاحب د خي کین طرف سید صاحب د مشعمی دا دو شو والسابقون السابقون سبقت کون کی او چې د اعمال تا سبقت کون کی نیکو تا اولئک المقربون سبقت کون کی عمل تا سبقت کی جنت تا دا مقربون دی فی جنات النعیم په دې نعمتونو کې وي سلطان الله يغفر قلب آخرین یو جماعت دا ولیننا او لک دا آخرین رستنونا على سر موضونة پدا سے تختونو کی دلیشوی منسوجت بقضمان الذهب والجواهر پس روزرو او پا جواهر کتا ڈڈی بخو گئی اگه دا پارا بستری دی نن در پا دنیا کی دل نمونه رالا لاندې کټ د لرګي تختی په او پاس په دغه یا سوته وي فوم د فوم ته دې سره په ډوب شي دنیا کې نمونه رالني او کټونه مو چټ ډیری خېجبو ته څنګه دنیا کې د لیفټ درته وخو بس کینه په بس کرچ شي بس تب بیا دریم چته رسیدلې پزانو پوي نشي سړی خاجي زمونږ ځای چې دا دغه کې نه اوچتو ډېر نو بس لف باندې ورته خطو سامان به هم په لف خېجو او خپله به هم په لف ختلو وبدرېدو په کمره کې بس و چې بټن مې داسې که نو بس بیا بره به ختلي ښه جي على سر مودونة متکئین علیها متقابلین ډیر ثابتی پا تختونو باندې پا کټونو باندې چې هغه به وزلی شوي تکونکو په دې باندې متقابل یو بل ته مخامخ یطوف علیهم ولدان مخلدون ګرځي په دې باندې غلمان همیشه به د هغې ځوانۍ شباب به نه فنا باکواب پاغا پیالو سره قداحن و اباریق په سراحو سره وکاس من معین او کاسی د جاری اوبونا جاری اوبو جاری پای جاری شراب جاری گبین لا يصدعون عنها نبي سرد راتلی شي بدی باندې لدینا ولا ينزفون انا بدی پنشکی کې سکر بوم پکینی پاکی ما تخیرون امیدانه چې دی غره کوي کم د دی خوخی ورحمتیرن دغه د مارغانو نا مما اشتهون چې دی اشتها لري ارڅ وسه به تیاری بس اور بلولو تاجت نشتا بل څه د بغاجت نشتا وحور عين كامثال اولي المكنون احور بي كبار الاعين پشان د امثالو د ملغلرو پټو ابدار مچته لا گردونه پنی راغلی جزاء یجزون جزاء جوړ کې جزاء کانو عادي عمل کو دا سبب عادي دی نو لازم نفي الله ولا تعصم الا قيلا سلاما سلاما نابو په دې کې لغوه خبره او نه د ګناه خبره مگر وینا به سلاما سلاما السلام علیکم السلام علیکم صاحب الیمین صاحبان یمین سدي صاحبان یمین فی صدر مخدود دا په بیرو کی وی او مخدود بلا شوکا بی ازغو د دنیا بیرو کې ازغي وطلح ممدود او اکیلی تو برتو یو بل پسی او ذل ممدود سور اوغت لا تن شمسون چې نور به نشي نه لرکې ما مسکوبن او بجاری طاقتن کثیرتن میوی ډیره لا مقطوعتن نبقت کیږي ولا متنب من کړي شي تینا صحبت منوم نه کی وفرش مرفوع فرشنا اوچت ډیر اوچت پي ان انسان انشاء بشک موږ بدا نوی پیدا کړو پنی پیدا کولو سره یان ابکار عربا محبب ازواجتا اترابا هم قرنی نبی سام ته بوډا رانا دعا کوي ما خدای جن ان الجنه لختن جنت بوډیګان جنت ته نه دي هغه پښوا تا منا جنت ته بوډا نه الا تطول لئن انسان جن ابکارن عربا بوډا په صفت د بوډا والی بوډا په صفت د بوډا والی جنت ته باندې سړی بوډا شي پیس خون نه پوي د خوراک په خون نه پويږي د سکاک په خون نه پويږي
سترګې کار نه کوي، غوږونه کار نه کوي، لاس کار نه کوي، پې کار نه کوي. طبیب له سړی تللی و بوډاو ویل غوږونه مې شیار کوي کمزوري ده، املا مې درد کوي کمزوري ده، وی چې لاړ شم سالډیر مې کمزوري ده، کنځلې ورته وکړل هر څه کوي دام کمزوري ده، دماغ دې برداشت نه کوي نو کنځل دې وکړه ماته، وی دام کمزوري ده. دا دویم رکوع شروع کیږي د سوره واقعه نه. مخکې بیان د قسمین و ناجیین و د اقسام ثلاثونه په اعتبار د عاقبت سره، دلته بیان د قسم ثالث د اصحاب الشمال نه په اعتبار د عاقبت سره. د دې رکوع خلاصه بیان د سلوک الهی دی د قسم ثالث سره د اصحاب الشمال نه، او بیان د بعضی دلائلو د توحید دی په صورت د انعاماتو کې. دی کې تذکیر بی لا اللام دے بما بعد الموت هم دے، اور رفع د استبعاد دلیل بعث بعد الموت د استبعاد هم پورته کوي. بیان د شان د قرآن کریم دے او توبیخ د په مداهنت باندې، مداهنت دے دا مضموم دے، اور بیان د عاقبت د اقسام ثلاثو دے بطور نتیجت اجمالا، دا براتون کے رکوع کے بیا بیانی. سلطن آخری او جماعت دا اولینونا جماعت دا رستنونا. واصحاب الشمال ما اصحاب الشمال، صاحبان دکین ترسی صاحبان دکین طرف، فی سمومن دیب پاغبات گرم کی، ریح حارت کہ داخلی کی تدخل مسامات وحمیم او پگرم و بو کے، وظل من یحموم او پسوری کی داغا تور لخڑن تور دخان شدید سواد، لا بارد ولا کریم، نہ بدا یخی نہ بحسن المنظری بلکہ کریہ المنظر بھئی. انہم کانوا قبل ذلك مترفین، دیو پخاددین متناعمین، کان ذا الحنس العدیم، دی ہمیشوالے کو پگنا لیبانی چا کفر و شرک دے. وکانوا یقولون، دی با انکارم دا باس بعد الموت نکو، دی بویل اذا متنا وکننا ترابا، کلمو شو خوری شو وعظاما اڈوکی شو، انا لمبعوثون منگ ببیاجم دی استفان دا پار دے استبعاد دے. اواؤنا الاولون، ادن پلارنا پخانی حیات لما توعدون بیالر خبر دا. قلت ان الاولین والآخرین، بیشک رنبنی و رستنی، لمجموعون جمکول بشی الى میقات معلوم، میقات دورد معلوم تا. ثم انکم تارجی ایوہ الدوالون، اے گمراہانو، المکذبون تکذیب کا ان کے ہے، لیکن من شر من زقوم، تاک بخرون کے دوننا چاونا بکائن چانی زقومنا من نفار دا بیان دے. معلوم من البطون ڈکون کے دین گیڑو لرا، علیہ من الحمیم سکون بدا گرم و بونا، یا شرب الہیم سکون کے پشان دسکلو دا تگو خانو، ہیم گم دا ہیما ادا، او چکم دینو اغا تگی اختویلی شکل. هذا نزلهم يوم الدين، داد دی مل مستیارا فرد جزابانی. نحن خلقناکم، ما تاسو پیدا کی، فلولا تصدقوا، اولی تصدیق نہ کوئے، او ما تمنون، ما آگا چی تاسو اراقت کوئے دا نطفی، انتم تاسو دا منی پیدا کوئے بشر، ام نحن کمنگے پیدا کونگو، نا عریضے پیدا کونگو. نحن قدنا بینکو الموتا، ما بین تاسو کے دا مرگ، ما مسبوقین نی منگا عاجز، ما سو عاجز کول نشی، علا نبدل پدی خبر بانی چی دا بدرکم امثال ستاتو، وننشئکم اتاسو پیداکم فی ما لا تبائی تاسو بعلمانے من اسور الممسوخت مسخ دربانی راولم. ولقد علمتم النشأة الاولا فلولا تذکرون، تاسو عالمانے پڑومنی پیدائش بانی ولی پن ناخلے والے. ما تحرسون خبر آیت تاسو کروندہ کوئے، انتم تزرعونہو، تاسو زرغونه وای ام نحن زارعون، که دې زرغونه اونکې. لو نشاء که ارادو لرو لجعلنا حطاما، وبګو دی لرا نبات یابس، فظلتم تفتاس واحد وګرځي چې حرت بکوي چې تخم خراب شو. انا لمغرمون، مو خطاوندار شو
پټې مو واړو، پیسې مو ورکړلې او چې دې تخم مو پکې واغسته او نشو. بل نحن محرومون، بلکې موږ محروم یو. علی تشربون، تاسو خبر هغه تاسو اسکای، انتم انزلتم من المزن، تاسو نازلوي د وردنا، ام نحن المنزلون، کومنګ نازلون کی من المزن، مزن وریته وي. لو نشاء جعلنا اجاجا، کما دا بغیر ترخی شرب ممکن نو، فلولا تشکرون، شکر ادا کوي د دې خوګوبو. فرتمون التی تورون، مغور تاسو بلوي، انتو انشا چرتا، تا د دې مرخه او عفار تاسو پیدا کړی دي، کما پیدا کړی. ام نحن المنشئون، کمنګ پیدا کوونکی. نحن جعلناها تذکرة متاع للمقوین، منګ دې لرا تذکرہ یاداش او سامان د پاره د مسافرینو، چای اور باندې خوراک پوخ کی، ځان په ګرم. فسبح باسم ربک العظیم، په طلب ثنا رب سره، دا صرف چې عظیم دې صاحب د عظمت. دا درېم رکوع شروع کیږي د سورہ واقعہ نه. کان ماغذک اقسام ثلاثه واقبتهم بطور المطلوب، دلته ذکر بطور النتیجه والمحل من الاعتبار، د نتیجه مطلوب په مل کې فرق دا اعتباری دی کنه. تدیرو کو خلاصہ ذکر سلوک اللہ تعالی من اقسام الثلاثه بطور النتیجه اجمالا، ذکر د سلوک د الله تعالی دے د اقسام الثلاثه سره په طور د نتیجه سره اجمالا، او تذکیر بما بعد الموت، والانکار و تکذیب المکذبین، او انکار په تکذیب د مکذبین باندې، بیان شان القرآن الکریم. والانکار عن مداهنت، انکار دے پا مداہنت مانی. مداہنت ستوئی بذل الدین لاجل الدنیا، دین خرج کول دے دنیا دا پا، دو مدارات جائز دے بذل الدنیا لاجل الدین، دنیا خرج کولی دے دین پر لحاظ دا، دین دا پا دین میں باقی پاتی. دیوئی نے مدارات جائز دے، او دا مداہنت دا افانتم مدهنون دی باندې انکار شوی دی کنه. فلا بواقع النجوم، قسم خرم زه په زید واقع د ستورو باندې، و انه لقسم الله تعالی من عظیم، دا یو قسم دی کتابی، دا لوی قسم دی. انه لقرآن کریم، دا قرآن کریم دی، نه سحر دی، نه کہانت دی، نه کلام د مجنون دی، نه شعر دی. فی کتاب مکنون، پا کتاب کی چاگہ محفوظ دے، مکتوب دے، محفوظ دے. نمس کی دے متطہرون پاک خلق، دا قرآن پاک مس دا دا بیودس دا پارا مانا دے، تلاوت جائز دے او مس مانا دے. متنوہی و مانا دام ذکر کی نمس کی قرآن لر پا تفسیر الا المتطہر بالعلوم العالیہ، علوم علیہ باندې پاک شي نه البته قرآن تفسیر کی دا نه چې بس ټکه علاوه نه بس مفصل الف علاوه به پسې بیا ټوپک راغسته دغه سينه. تنزيل من رب العالمين، منزل جارب العالمین. اجازه انتم مدهنون، تاسو به خبره مداهنت کوي، متعینون مکذبون، وترقم انکم تکتاسو دای سخپل ګرځوي چې تکذیب کوي. فلولا اذا بلت لكم انتم تنظرون، ولنا واپس لولا ترجعون، ولنا واپس کوي چې او شي مرایتا او تاسو ته ګورئ حق پک دفع کول نشي. نحن اقرب الیه منکم، من قریب تر استاد تا علما وقدرتا، ولکن تاسو وینئ ملک ورته حاضر وي تاسو نه وینئ. فلا انکم غیر مدینین، ولې که چېرې تاسو مدین نه وای تربیا متول اولاد ترجون، ولنا واپس کوي که تاسو ته جزا نشي درکولې. ان کن صادقین کتا ترشتنی ہے. فمن کان مقربین، کوي دا بندر مقربیننا پر ریحان د پر راحت ته او ریحان رزق حسن دی، دا یو قسم چې او جنت د نعمت. اما ان کان مصاب الیمین، صاحب یمین نه نو فیقال سلام لك، تعالی سلام دے اصحاب الیمین، سلامتی د عذاب نه. دا دریم قسم شو، دا اجمالی ذکر شو. اما انکان مکذبین الضالین، قد مکذبین گمراهانو نہیں، در پار فلہو نزلن، در پار با ملمتے میں اندگر موبونا،
ته جهنم او داخل دل تسلیت جهنم داخل جهنم تا ان هذا لحق اليقين دا حق اليقين دے فسبح باسم ربك العظيم حق اليقين تذکوي چې مخکې د دې علم راغله او دلایل باندې اوس پستر ګولې دو چې مشاهده او دلیل دواړه دی شي د تحقق یو عین اليقين علم اليقين او حق اليقين شروع کیږي دې سورۃ الحدید وای دغه د حدیث ذکر راغله د څو سورۃ اونا مولې چې په نوم د سورۃ الحدید سره داو 500 سورۃ ته په اعتبار د جمع سلور نوی د په اعتبار د نزول سورۃ زلزال نرستو د نازل شوه د دې سورۃ ما قبل سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبل فسبح باسم ربک العظیم او دلته شروع د په تسبیح سره رد العجز علی صدر دا پکې راغی دا محسنات بدیعیو کې د دې صورت موضوع طریق حصول السلطنت طریقه د حصول د سلطنت تا ان کنتم تطلبون العزة فی الدنیا والآخرة فاتبعوا العزیز کتاس طلب دی عزت په دنیا آخرت کې نو د عزیز تابعداري وکړي عزیز الله دی فانه يعز من يشاء ويذل من يشاء بيده الخير وعلى كل شيء قدير چاله عزت ورې عزت ورکی چاله ذلت ورکی او دې پار شي باندې قادر دی دړو منیر کو خلاصہ ان كن طالبین للعزة فكونوا فانین فی ارادة الله تعالی کتاس طالبین دا عزت یہ نفانی سے پیرادی دا اللہ کی جس طرح خدای طلب کی اگر کوئے من کان لکان اللہ لہو وان فی سبیل اللہ خرج کے پلار دا خدای کے والترغیب الى الایمان والانفاق اور ترغیب دا ایمان تا انفاق تا والجہاد وبیان شان دا القرآن اور بیان دا شان دا قرآن پاک اور بیان دا اقسام دا منفقین دا من قبل فتح و بعد الفتح اور بیان دا فرق پا ما بین ندی کے اگر کہارے اولا اجر دینو بسم اللہ الرحمن الرحیم سب اللہ ما فی السماوات فی الارض والارض اللہ جیسے پہ نکے پدمکو کی دی دا تغلیب دا اکثر شنو ما غیر ذو القول مستعملی گی دل تراغ ما والعزیز الحکیم سال عزیز دا پخپل ملک کے حکیم دا پخپل سنع کے لہو ملک السماوات والخدای رب سمانوز مکو دا یحیی و یمیت جم دی کول کم رکول کو علا کل شین قدیر اپاسی بان قادر دے والاول والآخر ظاہر باطن اللہ اول دے بشرح القلوب آخر دے بغفران الذنوب ظاہر دے بکشف الکروب اور باطن دے بعلم الغیوب اور بکل شین علیم اللہ پارسی بان عالم دے ولی خلق السماوات والارض فی ایامن پایت پیدا کہ اسمان نو ادمکی پا مقدار شپگ پا علم الہی کے سمتا بے استیلا کر پارش بانی یا لو ما ارجو فی الارض انی داخلی پدمک کے مڑی دی چنجی دی با اوبراش پدمک ننوزی ما ارچ دی روزی چنجی تی روزی مڑی تی روزی حشرات تی روزی فصلوں تی روزی اچ نئی اسمان نا اچ خیج پدے کے ملائک اعمال صالحہ معکم اینکم اتا سے چکم علما و قدرتا اتا من بصیر پر تعمل کو بینارے ملک السماوات والارض ویسے آسمان ازمکو دا اللہ ترجع الامور اجے کل امور یلج اللہ فی اللیل فی النہار جہاں فی اللیل داخلی شپا پر رز کی رز داخلی پر شپا کی یو لنڈی بلوک دی گی علیم بذات اللہ علم پر آدون سنو بانے آمنوا باللہ و رسولہ مان پا اللہ پر رسول اللہ بانے انہو ما جعلکم مستخلفین فی خرج چکے ہیں چاہتا خلیفگان پدے کے فلی آمنوا منکم کی مانو دے تاسنو انفقو خرج کی لہم اجر کبیر کی اجر دلوئے مالکم لا تؤمنون باللہ سی جان ایمان پابل کہراؤ رہے ورسول یدعوکم رسول تاسو بلی لتؤمنو کہ تاسو ایمان نو رہے بربکم پر رخ فرمانی وقد اخذا میسا اللہ تو عدا ساتھ غصر پال مزر کے ان کو مومنین کا تاسو مریدین دا ایمان ہے فآمنو والذی ينزل الغیث علی عبد آیات بینات فائدہ کے نازل کے پخپل بندہ بانی آیاتون واضح
لیخرجکم من الظلمات الى النور، او بتال تیرو د کفرنا نور د اسلام تا، بكم رؤوف رحیم، اللہ پتا صاحب رافت تے اور رحیم دے رحم کون کے. وما لکم اللہ تنفذ بھی سے تعلیم انفاق میں پلا بلکہ قویبہ ترغیب دے انفاق تا، بلا میرا سمات والارض، میرا د آسمان از مکو دے، لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل، نے برات طاقت کے خرچ کی فخاد فتنا او وقع قتال کو ناغی مقام جدا دے، لکاو خلافت نوا چفت او شوا بیا خرچاوی کامیابی دا. طالبان چلا کامیاب نو نو خلق انکار کو، اچھے کامیاب شو سے ٹول منی اس دا طالبان دا حکومت صفت کی. وکل طول سر اللہ وعدہ کے عاقبت حسنہ اللہ ما تمل خبیر، تاکہ عمل کے خبردار دیں. دا دیمر کو شروع کی گی دا سورہ حدید نا، مخ کے ترغیب و انفاق فی سبیل اللہ تا، دلتم ترغیب انفاق فی سبیل اللہ تا، جکہ خدا مضافت کی دا عجز حسن تا قرض حسن اور دا قرض ورکون کی دا پارا لڈی لوی اجر ورکی نو بیا ترغیب سے دیتا نو. دا دیرو کو خلاصہ بالفعل فی سبیل اللہ یحصل الترقی فی الایمان فی الدنیا والنور فی الآخرہ، پس سبب دا خرف فی سبیل اللہ سرا ترقی پہ ایمان کرا دی او چدینو پہ دنیا کے او نور بھئی پہ آخرت کی، او اس حاصلی کی نفاق پہ دنیا کے او چکم دینو ظلمت پہ آخرت کی. وسبب الفوز فی الآخرت او دا چکم دینو سبب دا فوز پہ آخرت کم دا سدے دا انفاق فی سبیل اللہ دی. والتذکیر بما بعد الموت، دارنگ دا پا ترک دا انفاق سرا حاصلی گی ظلمت او نشوال دا نور دا سڑین رکشیل. بعد دلائل دا توحید دی تذکیر بما بعد الموت دے، مذمت تا قساوت دا قلب دے، دا مہلک مرض دے، او ترغیب دے خشوع دا قلب تا. منزل یخذ اللہ قرضا حسنا، سو دے چا قرض اللہ سر قرض حسن چا انفاقو کی پا سبلو دا خیر کے دا خدا سر قرض دے، فیدعفو خدا لجچن کی لو دا پار ولو اجر کریم، اجر دے مکرم. یوم المؤمنین چاہتے مومنان نارینا مومنات زنانا، یسعى نورهم روان بے نور دی مخکل دینا و بے امان خی طرف تا، وقال لنتو بشراکم خوشتال ننر دے جناتن جنتنا تجم تحت النهارو یارکی لانون نهرونا حل نفیا ہمیشہ بھئی بدے گی. ذالکم فوز العظیم، دا دیر لوی کامیاب ہے. یوم یقول منافقون منافقاتو، اریا چوی منافقان نئے منافقات زنانا للذین اچ مومنان دی انظرونا منگتا انتظارو کہے اس دے گئے لگ رہا تھا، نقتبس من نورکم چا منگواخلو رناستاسو درنانا، قیل ارجو اراکم ویلی چا واپس سے شاتا درناستاسو پارنا دا، فلتمسون اورتا ران دان لا بل سور لہو باب وی ما بینی کو خلا چا سور دا عراف دے چاگا باطن کی بے رحمتی ظاہر بے عذابی، یو طرف جنت بے طرف دوزخ، بیا کیفیت بے علتا معلومی گی. ینادونہم ندا بکی دو یغیتا، دا منافقین دا درنگ خلق، علم نکو منگتا سرنولی منزبا مکو جہاد لبتلو، قالو ٹک دوائے ولیکنکم فتنتم تاسو فی نفسون اقبل پا نفاق سرا، وتربستم تاسو انتظار کو دا دوائرو دا حوادثو پا مومنانو بانی، وغیرتکم الامانیو تال دو قدر کا اردوگانو باطلو حتی جاء امر اللہ چراغ امر دا اللہ تعالی، وغیرکم باللہ الغرور تدو در کو پا اللہ بانی شیطان دو کور کو ان کی. فَلَا أَخُذْ مِنْكُمْ فِدْيَةٌ نشغست احسان فدیہ ولا من الذین کہنا کہ مکافران دی مأواکم النار زید پناستاسو اور دے، یا مولاکم دا اور اولار اولا بکم وبیس المصیر
بد زیاده ګرځي دا اورو بعض خلق له خوش طبيعته زیاته کړی وي الله یې متعلق دا حکم نازل کړ الم یئن الذین آمنوا ندر اغله واجه مؤمنان دي ان تخشوا قل ذکر الله چې عاجز شونه دي پاد ذکر د خدای مان من الحق اجنا کلا د حقنا ولا يكون ندیږي دی کالذین اوتوا الكتاب اچ اور کوي ته کتاب من قبل بخالدنا فطال عليهم الامد اوګه څه بدی باندې هغه زمانہ فقست قلوبهم لن يسخوا وكم من فاسقون للذين فاسقان اعلموا تاسو پوښی ان اهل الارض بعد موتها خدای دم دې کیزم کا پست مرنا قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون ان تا آیاتنا دې د پارا چې تاسو سوچو کوي کنه فکر وکړئ ان المصدقین بشکا تصدقون کی والمصدقات تصدقون کی زنانات ان کی نارینا واقرض الله ما قبل ذ معلوم شو ان الذين تصدقوا واللاتي تصدقنا واقرض الله قرضا حسنا قرض الله قرض حسن يضاف لهم دي جندي کول یو پلاس یو پوسا یو پزیات ولو اجر کریم دی اجر مکرم والذین آمنوا چې مؤمنان دي بالله په الله باندې او رسول پر رسول الله باندې اولئکم الصدیقون دا رښتینی دي والشهداء او شهادت کون کې اندر رب ني رب دی باندې لهم اجر من ربهم دي الایب ني رب دی باندې ونورهم نور د دی دي ولې کفروا کافران دي کسان وقد بیااتنا آیاتن معنی اولئک اصحاب الجحیم دا ملازم د جهنم دي دا درې مرکو شروع کیږي د سوره حدید نه د دې رکو ما قبل سره د عربت مناسبت ته کان فی ما قبل بیان ذکر الاغترار بالدنیا الدنیه الته بیان د دوکیو په دنیا لاندې باندې دلته بیان د فنا د دنیا دی بیان لعب وزینة وتفاخر وتکاثر في الاموال والاولاد لكن كل فانیه دا ټول فانی دي نو د فانی د پاره د فانی پشان کوشش کو د باقی پشان کوشش کو د دیرو کو خلاصہ بترک الانفاق في سبيل الله يحصل التفاخر والتكاثر الاموال والاولاد وغير ذلك من الامراض پتر د انفاق فی سبیل الله سرا تفاخر حاصلیږي تکاثر په اموالو کې په اولاد کې وغیر ذالک نور کم امراض دیغه پیدا کی من الامراض فإن حب الدنيا راس كل خطیه د دنیا محبت د ار گناہ سر دی نفس دنیا نه ګوره فإن ترس المؤمن دا خود مومن ډال دی سفیان سیبلی دی لولا الدنيا لتمنى الله بها الامراء مونږ دنیا نه احتیاج مو نه خلق باندې روبال جوړ کړو پوزي بیروانه او ټول خپې بیروانه لاسونه بیروانه او ټول آن کی شیران را کو ندر وه مزاج احتیاج چې د زمری نه لومبړ مزاج جوړي احتیاج دی چې احتیاج در تراشی بیا په پزما کناست وټونو کې نوابان به خلقو ته پزما کې ناست نواب چپ کر کے نا دا پزما کے نا دلته او د بیڑی منبر ما ته ویل موږ په شرشم سانډ په غرمو کې اویرال راته پزما کې ناست درمو یې موږ له ګوړه شملې جوار ډوډۍ راغلی و موږ نواب چې موږ سره خدغه نشته دا د ویره سره د پاره به یو چکه ګوړه وخورو او شملو جوار دا خو نو ګوړه یو چکه وخوړه اجت تاسو شي دا بندنوم دوی مې جاته ده کنه چې در تاجتی نو بیا به درته سلام کوي السلام علیکم او چې اجتی پورې نو بیا بل بخیره شغه مو درته ده حاجی دا دنیا حیات لعب دی لوبی دی لهو دی زینت تے تفاخر دے مابین تکاثر دے پاموال اولادو کی کمثل غیثن پشاند مثال دیو باران عجب الکفار نبات تبر کوئی زراع ہوتا کفار نمرات زراع دی کاشکاران نبات دی ثم یهیجو بیا دا برنگ اختشی اوچت شی فترا مصفران بیا غٹ شی بیا لوی شی بیا زر شی بیا اورو دی ثم یکون حطاما بیا زری شی
फिल आखिरत अज़ाबुन शदीद, अजाब सख्त है। और मग़फ़िरतुम मिन अल्लाह, मग़फ़िरत जानिब